السلام علیکم ګران شاګردانو الله جوړ شروع جوړ بس راځو د نن سبق تر نن سبق چې دغه pair of words in English په انګریزي کې د الفاظو جوړې په انګریزي کې د الفاظو جوړې ودې ته وایي چې دوه الفاظ یې تلفظ یې یو رقم وي پروننسیشن یې یو رقم وي لیکن معنا یې بدل وي دا ډېر بنیادي ښایسته او ایډوانس ګرامر هم دی بیسیک هم دی ښه راځئ در سره بس پر دې مې جملې هم درته جوړې کړي دي او الفاظ مینینګ هم دي اول د لاندې کونسل مجلس شورا په کلي کې شورا د یو کار کولو لپاره په هر کلي کې شورا مجلس یا کمیټې موږ ورته وایي I am the member of council زه د شورا غړی یم کونسل دا بل هم هغه رقم دی خو معنا یې بدله ده دا بل هم هغه رقم ویل کېږي کونسل لکه هغه اول خو د دې معنا بدله ده مشوره My teacher gave a good counsel زما استاد یوه ښه مشوره راکړله که ویډیو تر پایه راسره وګورئ ډېر څه به زده کړئ ډېر ښایسته ورځونه به زده کړئ جملې هم beside څنګ ته They sit beside me دوی زما څنګ ته کښېني beside د هغه باوجود د هغه علاوه ما سوه که څه هم د دې تلفظ یو رقم دی خو معنا یې بدلې دي I failed besides hard work زه د سخت باوجود مهنت باوجود خواري باوجود بیا هم فیل شوم ناکام شوم addition د جمع عمل په ریاضي کې د جمع عمل addition is very easy in math په ریاضي کې addition ډېر اسانه دی addition دا بل هم addition دی خو معنا یې بدله ده چاپ this is the new edition دا نوی چاپ دی ale شراب He has given up selling the ale د شراب خرڅول پرېښي دي given up پرېښي دي دا بل هم ایل دی خو معنا یې بدله ده ناروغه کېدل ناجوړه کېدل what ails you یعنې تا چیش ناجوړه کړي معنا چیش خوړلی دي چیش ته وخورې تا ناجوړه کړي bear let's do not park bare head in the sun په لمر کې یا لمر ته لڅ سر مه ګرځه بیر دا بل هم بیر دی خو معنا یې بدله ده یږ او برداشت شول چې به معنا یې راخیستې دي I scared the bear زه د یږ څخه بیریږم and cannot bear hard talk او سخته خبره نشم برداشت شوی I scared the bear and cannot bear hard talk زه د یږ څخه بیریږم او سخت خبره نشم برداشت شوی بیړن شنډه او وچه ښځه یا مځکه داسې ښه ده چې هغه اولاد نه راوړي داسې مځکه چې پر هغه کښت نه کېږي هغه ته بیړن وایي It is a barren land دا وچه مځکه ده شنډه مځکه ده بیړن نواب دا بل بیړن بیا نواب ته وایي My one uncle is a بیړن زما یو حقا هغه چې دی نواب دی برایډل د واده برایډ ناوې ته وایي برایډل د واده This is my bridal ring دا زما د واده ګوتمۍ ده برایډل دا بل هم برایډل دی خو سپیلینګ یې دغسې بدل دی معنا یې بدله ده قیزه ور اچول په کنټرول کې کول برایډل یور ماوت ستا خولې ته خوله دې په کنټرول کې که دغه برایډل هغه د آس و خوله ته چې ور اچول کېږي هغه قبضې ته که قیزه ده قیزه ورته وایي برایډل بریک دغه د سکوټر یا د سایکل بریک یا د موټر بریک The brake of my cycle broke زما د سایکل بریک مات شو بریک د دې معنا بیا ماتېدل دی د دې سپیلینګ بدل دی معنا یې بدله ده He did not break my promise his promise نه د خپل وعده نه که ماته cast ووټ ورکول I did not cast my vote this time ما دا ځل ووټ نه دی ورچول یعنې چاته مې رایه نه ده ورکړې کاشت دا ووټ هغه پیټۍ ته ورچول د انتخاباتو ورځ باندې کاست دا هم هغه رقم ویل کېږي خو سپیلینګ یې بدلې معنا یې بدله ذات We are a cast یا بل څه ویلی سي نورزی یا
بل درانۍ هر څه چې ته ویل موږ په کوم باندې پلانکي یو نه یا اچکزي یو. کیو کیو اشاره it was a good cue it was a good cue دا ښه اشاره معنا ده چې کوم شي ته اشاره وکړه دا ډېر ښه وکړه. کیو کیو تبل هم کیو دی کتار خو د دې معنا یو سپیلنګ سره بدل دی. please stand in the queue please stand in the queue مهرباني په لاین کې ودرېږه. نو دا ګران شاګردانو زموږ د نن سبق چې پیر اف ورډز یعنې د الفاظو جوړې په انګریزي کې د الفاظ جوړې دې ته وایي چې معناوې یې سره بدل وي سپیلنګ یې سره بدل وي خالي تلفظ یې سره یو رقم وي. کله ناکله سړی ټینشن کې سره نه خلاصي وایي دا کم کیو دی کم توری دی. نو که چیرې مو وي سبق ورسوي ویډیو لایک کړئ او که چیرې تاسو ته دا رقم څه پیر اف ورډ در معلوم هغه په کمنټ کې ولیکئ یو دانه دوې. مننه الله حافظ.